السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ملګرو الله دې وکړي چې جوړ او روغ به یاست. ملګرو زه نن تاسو ته یو داسې خوندور د نومونو ډیزاین درښیم چې په هغه کې به تاسو خپل نومونه په ډیر ښایسته انداز سره جوړ کړئ. نو ملګرو دا ډیزاین تاسو وګورئ، تاسو به انشاءالله خوښ شي. دا ډیر خوندور ډیزاین دی. په دې ډیزاین کې تاسو هر رقم نوم لیکلی شئ، هر رقم کلر تاسو بدلولی شئ. نو ملګرو دا ډیزاین کې نوم ډیر په اسانۍ سره تاسو لیکلی شئ. نو ملګرو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې که چېرته زموږ ویډیو لایک کړې نه وي، ویډیو لایک کړئ او په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ، په بیل آیکن باندې کلیک وکړئ، په آل باندې لازمي کلیک کړئ. نو ملګرو راځو موږ ویډیو شروع کوو. اول به موږ راسو پکسل لیب ته، چې پکسل لیب موږ خلاص کړئ دا به موږ ډیلیټ کړو. د هغه نه مابعده به ملګرو پلس نشان باندې کلیک وکړو، شیپس ته. د شیپس مابعده به دلته راسو ملګرو چې په کوم شیپس کې ماته ته خط درښکاره کړی و، هغه شیپس کې به زه تاسو ته هغه رقم ډیزاین جوړ کړم. رابسو ملګرو دلته په دا آپشن باندې به کلیک وکړو، ټیکسچر ته. ټیکسچر ته به تاسو راسئ، د خپل ګیلري څخه به هغه کوم تصویر چې کې تاسو جوړوئ هغه تصویر به سلیکټ کړئ. نو دا تصویر ما سلیکټ کړئ، اوکې مې کړئ. د هغه مابعده ملګرو دا به زه کاپي کړم. د دې نه مابعده دا لاندې چې کوم شیپ دی دې ته زه کلر ورکوم، بلیک کلر به ورکړئ. د هغه مابعده به دا لوړ کښېږدئ، دا به په خپله اندازه مطابق ولګوئ چې څومره تاسو نوم جوړوئ، غټ نوم جوړوئ، کوچنی نوم جوړوئ، په هغه اندازه مطابق به تاسو دا ولګوئ. د هغه نه مابعده ملګرو دا به دلته تاسو سیټینګ برابر کړئ، اوکې به کړئ. رابسو ملګرو دلته به پر ټیکسټ باندې کلیک وکړو. د هغه مابعده به ملګرو راسو دا پنسل نشان باندې به کلیک وکړو. ملګرو زه ویډیو څه ژر جوړوم، تاسو بیا په تسلي سره جوړه کړئ، نو بیا ویډیو غټیږي. نو دا ملګرو دا نوم ما ولیکئ. رابسم فونټ به چینج کړم. د دې به موږ فونټ چینج کړو چې څنګه موږ په فونټ باندې کلیک وکړو فونټ به چینج کړو. ملګرو دا ما فونټ هم چینج کړئ. د هغه مابعده به تاسو راسئ ملګرو دا به په خپله اندازه کښېږدئ. دا وګورئ ملګرو. بیا به راسئ تاسو ټیکسچر ته. بیا به ملګرو د هغه کوم بورډ چې تصویر چې موږ راواخیستی دا تصویر به تاسو دوباره سلیکټ کړئ او په خط باندې به هم ټیکسچر ولګوئ. ملګرو بیا به راسئ سټروک ته. سټروک چې څنګه تاسو رالی دې ته په بلیک سټروک ورکړئ، په بلیک کلر به تاسو کلیک وکړئ. د هغه مابعده به دلته تاسو بلیک سټروک ورکړئ تر 70 پورې. تاسو د خپل اندازې پورې چې هر څومره ورکوئ هغومره ورکولی شئ، اوکې به کړئ. نو ملګرو د هغه مابعده به راسو دا به موږ په خپل اندازه یې وارې ولګوو. دا به تاسو دلته داسې ولګوئ. بیا به راسئ ملګرو شیپس ته. په شیپس کې به تاسو سټار سلیکټ کړئ، سټار به راواخلئ، دې ته به بلیک کلر ورکړئ. چې څنګه بلیک کلر تاسو ورکړئ اوکې به کړئ. نو دلته به سټار تاسو داسې په خپل اندازه سره ولګوئ. ملګرو دا سټار به تاسو بیا کافي کړئ، بل به دلته په سایډ ورسره ولګوئ. بیا به دا سټار کافي کړئ ملګرو، دا به دا بل سایډ ته ولګوئ. ملګرو دا سټارونه ولګېدل. د هغه مابعده به راسو ملګرو دلته به موږ په دغه ټرانسلیشن باندې کلیک وکړو چې څنګه دا موږ په دې باندې کلیک وکړئ، ټرانسپرنټ باندې موږ کلیک وکړئ. د هغه مابعده به راسو ملګرو دا به سیو کړو، دا به سیو ایز ایمیج کړو. دا به په پنجې باندې ولاړ او دلته به ډیفولټ کې الټرا ولګوو. نو ملګرو دا به سیو ټو ګیلري کړو. دا سیو سو ملګرو. د هغه مابعده به ملګرو اوس نوی پیج خلاص کړو. نوی پیج څخه مابعده به راسو ملګرو موږ به چې کوم دغه را اخلو لاندې تر دې لګوو، هغه خط به موږ راواخلو، هغه بورډ به موږ راواخلو. دلته به تاسو فرام ګیلري اوکې کړئ، چې اوکې مو کړه ګیلري ته به راسئ. بیا به دغه کوم تخته چې ده دا به تاسو اوکې کړئ او دلته به ایمیج سایز سلیکټ کړئ. دلته زه سلیکټوم یوټیوب تمنیل، تاسو چې هر سایز سلیکټوئ هغه سلیکټوی شئ. د هغه مابعده به بیا په پلس آیکن باندې کلیک وکړئ، نشان باندې فرام ګیلري ته به راسئ. د هغه مابعده به بیا ګیلري ته راسئ. بیا به تاسو هغه خپل آرټبورډ چې کوم تاسو مخکې رااخیستی وي هغه به سلیکټ کړئ. دا به هم د دې سره برابر ولګوئ.
دا وګوره ملګرو دا هم د دې سره موږ برابر کړي اوکې مو کړي. بیا راځو ملګرو پرام ګیلري ته چې کم نوم موږ سیو کړی دی هغه نوم موږ را اخلو. هغه خو موږ پنجه لګولی و، دلته به موږ هغه نوم هم را واخلو. د دې نه ما بعده ملګرو دا نوم موږ را واخیستی اوکې مو کړي. دا به ملګرو دلته په خپل اندازه ولګوئ. ملګرو دا هم موږ ولګوئ. تاسو چې هر څومره غټ لیکلی سئ نوم هغومره غټ هم نوم لیکلی سئ. د هغه ما بعده مو ملګرو راسو اوس به وګورو چې هغه لاندې بیکګراوند موږ څنګه د دې تصویر باندې اوکې کوی شو. نو تاسو به اول په لیر باندې کلیک وکړئ، دا دواړه به ټیک مارک نشان کړي، اوکې به کړئ. د هغه ما بعده به بیا تاسو راسئ هغه نشان ته چې دنګه دا تاسو اوکې کړئ. بیا به راسئ ملګرو تاسو د هغه ما بعده به ملګرو موږ راسو اریزر کلر ته چې په اریزر کلر باندې موږ انیبل ووهو دا اپشن به راسي. نو دا پنسل والا اپشن د تاسو سلیکټ کړئ، دلته به یې داسې پر دا خط ولګوئ او اوکې به کړئ. سوري ملګرو دا به بیرته واپس کړئ. په دا خط باندې به تاسو دا نشان لږ صحیح ولګوئ. نو چې کله تاسو دا صحیح ولګوئ هغه به هلته صحیح سي. نو دا ملګرو موږ اوکې کړئ. د هغه نه ما بعد راځو دلته شیډو ته. شیډو به هم دلته تاسو انیبل کړئ. تاسو به په خپل مطابق دې ته شیډو ورکړئ. نو ملګرو دلته به تاسو چې کومه شیډو ورکولی سئ په خپل مطابق په خپل اندازه به هغومره دا خوندور جوړ کړئ. دلته چې دا کمې اوپیسیټي چې دي دا زه جوړوم دا به تاسو په خپله اندازه سره لږ ورکوئ ډېره ورکوئ، تاسو په خپله اندازه سره ورته لګولی سئ. د هغه ما بعده ملګرو دا ما اوکې کړئ. بیا راځو امبوس ته. امبوس کې به دا اوکې کړو. د هغه ما بعده به راسو ملګرو دلته به تاسو د دې لایټ څومره تیز غواړئ او څومره یې نارمل غواړئ هغه به تاسو ولګوئ. د هغه ما بعده به ملګرو راسئ دلته به دا تاسو لایټ تیز او کم کړئ چې څومره اندازه کې تاسو خپله خوښ وه هغومره به تاسو ولګوئ. دغه هم د لایټ چې دی هغه اپشن دی په خپله اندازه تاسو ایږدلی سئ. دا لاندې چې کم دغه دی دا ملګرو دغه کم خط چې دی دا داسې اوارهیي چې تر څومره اندازې پورې تاسو خط اوارول غواړئ یعنې هغه داسې پراخه کوي. پر ساعت باندې موږ ولګوئ. نو ملګرو اوکې به یې کړئ. چې څنګه تاسو اوکې کړئ دا ملګرو دې ته تاسو بیرته واپس شیډو هم ورکولی سئ، سټروک هم ورکولی سئ، هر رقم یې تاسو خوندور جوړولی سئ. خو ما ویډیو په دې باندې لږ تیزه جوړه کړه چې ملګرو ویډیو بیا غټیږي. چې کله ویډیو غټه سي نو بیا اکثره ملګري چې دی دومره غټه ویډیو نشي کتلی. نو ملګرو دا نوم ما جوړ کړئ. دا خو ما اوس هم تیز جوړ کړئ. تاسو به په خپله اندازه سره په تسلي سره جوړ کړئ تر دې به هم خوندور سي. نو په سیو باندې به کلیک وکړئ، سیو ایمیج به کړئ او اوس به جی پی جي سیو کړئ او دا به ستاسو سره سیو سي. نو اوس ملګرو دغه نوم موږ سره په ګیلري کې سیو سو. تاسې وګورئ چې څنګه جوړ سو دا نوم. دا وګورئ ملګرو چې دا اوس موږ جوړ کړي دا هغه نوم دی. تاسو کتلی سئ چې ډېر خوندور انداز کې جوړ سو او ډېر زبردسته سټایل کې جوړ سو. نو ملګرو الله دې وکړي چې ستاسو به سر په خلاصوی وي، ویډیو په تسلي وګورئ نو تاسو به هم هر کس چې دی داسې خوندور نومونه لیکلی سي په خپل موبایل کې. نه کمپیوټر غواړي نه بله غواړي نه بله، خپل په موبایل کې په داسې اسانه طریقه سره جوړ کړئ. نو الله دې وکړي چې ستاسو به ویډیو خوښه سوي په بله ویډیو کې به ملاویږو.